السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. نن په دې ویډیو کې هم د شیانو د نومونو په باره کې خبرې کوو، لکه څرنګه چې د هر یو شي نوم ډیر مهم دی. خبرو کولو لپاره که غواړو چې یو جمله کې مونږ خبرې وکړو، که چیرې د یو شي په باره کې مونږ خبرې کوو او د هغې شي نوم مونږ ته یاد نه وي، نو څنګه کولی شو چې هغه جمله مونږ بشپړه کړو؟ نو دې لپاره مهم دی چې مونږ د شیانو نومونه زده کړو. مخکې ویډیو کې مې هم یو څو نومونه تاسو ته تشریح کړي وو، اوس په دې درس کې مې هم یو څو نومونه یو ځای کړي دي، غواړم چې تاسو ته یې تشریح کړم. امید لرم چې ورباندې پوه شئ، او که چیرې پوه نه شئ ورباندې کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ. مخکې له دې چې درس شروع کړو، که چینل مو سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ چې هر نوې ویډیو تاسو ته ورسیږي، او ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم ورسیږي. راځئ چې اوس درس شروع کوو. ان اپاره فوټو، ان اپاره فوټو معنا یوه کامرا، ان اپاره فوټو معنا یوه کامرا. ان تویو، ان تویو، ان تویو معنا پایپ. ان مدای، ان مدای، ان مدای یو مدال. لو موتور، لو موتور، لو موتور یو انجن. او بخیر، لو موتور یو انجن، نه انجن، آن موتور یو انجن. اون ایکیپ، اون ایکیپ، اون ایکیپ یو تیم. اون ایکیپ منا یو تیم. آن ترو، آن ترو، آن ترو منا سوره، لکه په ځمکه چې سوری یا مثلا کوم دیوال کې سوری یا لباس کې سوری، عموما سوری لپاره چی وای؟ ان ترو معنا سوری. ان مدل، ان مدل، ان مدل یو مدال. اون استوار، اون استوار، اون استوار، اون استوار معنا یو کیسه، چې غیسی هم ورته وای، لیکن اون استوار معنا یو کیسه. لا گیر، لا گیر، لا گیر معنا جنگ. لا گیر معنا جنگ، لا گیر معنا جنگ. لا پی معنا صلح، لا پی معنا صلح، لا پی معنا صلح. لا پی وای سلحیتا. ریلیتی، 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 ریلیتی حقیقت. رختیا نیچانل چی وی؟ ریلیتی من رشتیا حقیقت ناون دیدم. آن منسونج، آن منسونج، ان منسونج معنا یو دروغ. منسونج دروغ. اون افیش، اون افیش، اون افیش یو پوستر. اون افیش معنا یو پوستر. ان پیکنیک، ان پیکنیک، ان پیکنیک، ان پیکنیک معنا یو پیکنیک میلا. لو روپو، لو روپو، لو روپو، لو روپو آرام استراحت. پروش پارون، پروش پارون، پروش پارون معنا نگدی خپلوان. پروش پارون معنا نگدی خپلوان. ان انوانتور، ان انوانتور، ان انوانتور اختراع کوونکی. اون دوموزل، اون دوموزل، اون دوموزل یو ځوانه ښځه یا یو ځوانه، ځوانه نجلۍ. ان تابلو، ان تابلو، ان تابلو یو تخته، لکه دا صنف کې چې مثلا تخته ایښې وي دیوال کې هغې لپاره، یا مثلا عموما تخته چې وي، یو تابلو چې مثلا دیوال کې دغه وي هغې لپاره ان تابلو ورته وایي، یو تخته تابلو.
اون کره معنی تباشیر، اون کره معنی یو تباشیر. تابلو هغه تختې ته بلاک بورډ ته هم وایي، خو لیکن تابلو دغه ته هم وایي چې مثلا یو چوکاټي په کیک سخي هغې لپاره، هغه شی ته مستقیمه نه استعمالېږي، خو مثلا همهغسې شیانو لپاره استعمالېږي چې تابلو معنی تخته. اون گم معنی یو پنسل پاک. اون گم معنی یو پنسل پاک. ان دیکسونر یو قاموس یا ډکشنری. اون رګل معنی یو خطکش، او رګل معنی اصول قانون ته هم وایي. اون سونری معنی یو زنګ، لکه چې دروازه کې چې هغه زنګ وهل کېږي چې وهل کېږي هغې لپاره اون سونری. اون کارت معنی یو نقشه، او کارت د مختلفو ځایونو کې مختلفې معناګانې وایي، خو لیکن عموماً اون کارت معنی نقشه. لو تروپو معنی رمه. لو تروپو معنی رمه. موین دو ترانسپورت د ترانسپورت آله، لکه موټر، بایسکل، سایکل، دا ټول په موین دو ترانسپورت کې راځي. موین دو ترانسپورت چې دی، دا ټول موټر، سایکل، دا ټول د ترانسپورت آله چې دا هر څه دي، دا ټول په کې راځي. موکوس معنی بلغم. موکوس معنی بلغم. دا زمونږ درس و، امید لرم چې ورباندې پوه شوي به یاسته، او که چیرې په کومه کلمه باندې پوه شوي ناسته، نو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ووایئ، او که چیرې کوم شی لپاره ضرورت لرئ، کوم قسم درس ته ضرورت لرئ، نو تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ووایئ، او په راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته ویډیو جوړ کړم او اپلوډ به یې کړم. ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګري هم وویني، او چینل سبسکرایب کړئ، په زنګ په علامه باندې کلیک کړئ چې هر کله موږ ویډیو شیر کړو تاسو ته ورسیږي. په مخم ښه.